زمون د لاس وی جامونه مات کړل، زمون ساکی زمون غزلونه مات کړل، په جانان ننګو نه په نوم د وفا. اپریدی سے پجانان ننگو نو پنوم دا وپا من پا پردی جنگ کے سرو نمات کلے اور ڈاکٹر صاحب تاستر پختو یا انوی ٹاپا زمزم اکوم چی دا جانان یاد اسلام آباد دے، دا جانان یاد اسلام آباد دے، زما دا زڑکا بل کرارتا نپریدی. داو خاغلی اخلاق پترت ډیر خوندور شیرونه تیم غوړیدل ستا یو نړۍ مننه کور مو ودان. مشاعرې بل شاعر خاغلی دلاور خان لیونی نه بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې نمانځي. خاغلی دلاور خان لیونی، نن خو اغیار ناشنا بلوی، نن خو اغیار ناشنا بلوی لکه بدن نه چې سوک سا بلوی. خدای په خلو کې دانه روشه، خدای په خلو کې، خدای په خلو کې دانه روشه چې قبایل د پښتونخوا بلوي. نن خو اغیار ناشنا بلوي لکه بدن نه چې سوک سا بلوي. خدایا په خوله کې دانې راوشه چې قبایل د پښتونخوا بلوي. ډېر ښه، مهربان، مننه. لاړم د سره لیونی شوم، لاړم د سره لیونی شوم، تا پسې دلبره لیونی شوم. ماش پیلې رواخسته روان یم، ماش پیلې رواخسته روان یم، درغلم ای غره لیونی شوم. ډیر خو، ډیر خو، ډیر خوش کړی دی، ډیر خوش کړی دی. ټینګی میکړی، ټینګی میکړی بیا د زړه کچکول پوري. ټینګی میکړی، ټینګی میکړی بیا د زړه کچکول پوري. اوه کو سمندر لیونی شوم. ډیر خو، ډیر خو. ما ته چی راو ګوري لمبه شم پرې، ماته چې راو ګوري لمبه شم، ماته چې راو ګوري لمبه شم پرې، اے دې یار نظر علی ونه شم. ډیر خو، زد ايش پلارو کی نا پوهم، زد ايش پلارو کی نا پوهم، وای را کفر علی ونه شم. ډیر خو، ما په ژوند کې، ما په زندګۍ کې لیوان توپ خوښ کړو، ما په زندګۍ کې لیوان توپ خوښ کړو، زکه دې لور علی ونه شم. واه، په وچو شونډو مې یو سوال دی تمنی او کنه، په وچو شونډو مې یو سوال دی تمنی او کنه، ډېرې مودې نه مې بدحال دی تمنی او کنه. په چا به ډېرې ورځې یو لمحه کې هم تیرې وي، په چا به ډېرې ورځې یو لمحه کې هم تیرې وي، په ما یو لمحه یو کال دی تمنی او کنه. ډېر ښه، ژوند په سکروټو تیروي او په خوله غږ نه کوي، ژوند په سکروټو تیروي او په خوله غږ نه کوي، په عشق کې دومره لوی کمال دی تمنی او کنه. ډېر ښه، سمې نوکارې لګوي زړه د ګوګل وباسي، سمې نوکارې لګوي زړه د ګوګل وباسي، وران دی اشنا د زنی خال دی تمنی او کنه. ډېر ښه، ستا په یوه اشاره دار ته په منډه خیژي، په لیوني کې دا کمال دی تمنی او کنه. تمنی او کنه. ماتا شمشو کمر اندیس سے یو دری شیر رایات شو چی زو مظلومانو لورغل پا خڑ پوسو یما، زو مظلومانو لورغل پا خڑ پوسو یما، زو ظالمانو لد پنجو پا سر تلی ما، او هر سم یادو چی درتلم خدا میں نے یادی دل، هر سم یادو چې درتلم خدا مې نه یادېدل، چې په دې لار خو زه سار مره ورتلی یم، او زه مسافر وم ستا د نوم لوګي اغستی وم، زه مسافر وم ستا د نوم لوګي اغستی وم، زه ستا د کلي د کوڅو نه نهر تلی یم. دا و ښاغلی دلاور خان لیونی چې ډېر خوندور شعرونه تیم اورېدل ستا یو نړۍ مننه کور مو ودان. زمونږ د مشاعرې بل شاعر دی خاغلی لیاقت علی قربان، د سوات د سیمې سره تعلق دی. زه چې سوات د سیمې شاعر وینم نو ماته هغه شعر رایاد شي چې زه کلیوالم
د غزل په خکلا سپویدم زکلیوالم د غزل په خکلا سپویدم سوات او جانان دومره خسته و چې شاعری کړم نو خاغلی لیاقت علی قربان له بلنه ورکوم د چا تعلق چې د ګلورینې سیمې سوات سره دی چې مونږ په خپل خوند او کلام باندې پښتون مزاج نه خوښوي ژوند په پیغور کې ګوله زکه ژوندی ځان ساتلی په هر اور کې ګوله او دا چې زما د رباب ترنګ در باندې ښه نه لګي دا سرندې د غږو بیا په لاهور کې ګوله پښتون مزاج نه خوښوي ژوند په پیغور کې ګوله زکه ژوندی ځان ساتلی په هر اور کې ګوله او دا چې زما د رباب ترنګ در باندې ښه نه لګي دا سرندې د غږو بیا په لاهور کې ګوله یو غزل لږی هر څوک تر سترګې د ښایست د زوره نه وباسي هر څوک تر سترګې د ښایست د زوره نه وباسي ځکه مې زړه هغه د خپل کوره نه وباسي او زړګي بس کړه نور هېر کړه پخواني یادونه زړګي بس کړه نور هېر کړه پخواني یادونه خښ شوي مړي څوک واپس د ګوره نه وباسي او ما به هم تور کړي ستا په تور باندې تورمخې غماز ما به هم تور کړي ستا په تور باندې تورمخې غماز تورې د خولې نه هغه تور بې توره نه وباسي ما به هم تور کړي ستا په تور باندې تورمخې غماز تورې د خولې نه هغه تور بې توره نه وباسي او دا خو مني چې کله کله ترې کورور مخلي خو د دېرې څوک چراغ د کوره نه وباسي دا خو مني چې کله کله ترې کورور مخلي خو د دېرې څوک چراغ د کوره نه وباسي او زه پکې سوزم خمی ویني په ما زړه هم سيزي زه پکې سوزم خمی ویني په ما زړه هم سيزي لاسی هم رسی ولی ما د اور نه وباسي لاسی هم رسی دا بیا وای دا شیر دیخو دیخو زپه کې سوزم خمی ویني په مازله هم سيزي زپه کې سوزم خمی ویني په مازله هم سيزي لاسی هم رسی ولی ما د اور نه وباسي او د اخیره شیر دچه قربان استاسو په یاري جوړ شکمنه شولا قربان استاسو په یاري جوړ شکمنه شولا زکه مور هغه ګدرتا نور نه وباسي دیخو وې زکه په مخ زما د اوخ کو باران هغه سده زکه په مخ زما د اوخ کو باران هغه سده په نه خبره خپکیږي جانان هغه سده او سپرلې راغله سره ګلونه په هر خوا خندېږي سپرلې راغله سره ګلونه په هر خوا خندېږي لسو مدو زمنګ پکلي خزان هغه سده او منم چې زړه زما بالغ دی خو چې خکولي ویني منم چې زړه زما بالغ دی خو چې خکولي ویني بیا د ماشوم په شان دوکه خوري نادان هغه سې دی او دارانمه پخته چې سپکې ګټلې دی ما دارانمه پخته چې سپکې ګټلې دی ما زما د عشق په کاروبار کې تاوان هغه سې دی او ته خو جانانه د موسم په شان بدلېږي هر وخت ته خو جانانه د موسم په شان بدلېږي هر وخت څنګه چې وو راشه وګوره قربان هغه سې ده ډېر مننه مهرباني چرتا چې ار ورځ نیلام د قلمونو کیږي چرتا چې هر ورځ نیلام د قلمونو کیږي هل تک خیر دې که سودا د عظمتونو کیږي چې بندیوان شورا نه ټول زلمی د تور زلفو چې بندیوان شورا نه ټول زلمی د تور زلفو مرګرو سومره سپکاوی د زنجیرونو کیږي او غی ته څنګه د ترکای سندری وایم غی ته څنګه د ترکای سندری وایم چې پرورش د کم اولس په خیراتونو کیږي او اے وګو تګو په ګناک کړو صبر وکي اے وګو تګو په ګناک کړو صبر وکي جمعه تراشی مسلې د ثوابونو کیږي دا خاغلی لیاقت علی قربان چې ډېر خوندور شعرونه تی مو اوریدل ستا یو نړۍ منل د کوسی اوت کې راخکاره شه د کوسی اوت کې راخکاره شه ما در لجیب کې پتا سي راوړې دي خاغلی